că zis o că pa că mraki mi palmare ki u tu alta nishta dalta darazuro ki nishta no so kam khudaya chat aur pase baro khijam da bya da nasar ukshe vidi mone taki na bas da mungam mazga kar na kai da se karo che da pension tuli sa kitab me payo kagaz bandi likhle no agar anos bedar kashi vidi dan na kamra ki mel mare ko tal ta mi darazuno ko tulu khonishta kho yo khabar ar ta kom bakhtawri دا رښتیا خبره ده چې د ریټایرمنت نه پس د انسان د مازغنی دی دا بیخی کار پری دی بلکې لاس او خپې هم کار پری دی مازغنی هم کار پری دی لری خواره ستاسو ځان ته پام شوی دی خ جګ جوړ روغ رمټ بندې ته یو ځل بیا وایه زما د دې غوګونو د پردې لګي کمزوري دی خپل تعریف مې ستا په خوله په ړومبي ځل باندې واورېدو ښځه ته نورې خبرې پرېږده دا پیوالوس وا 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 يم يخزي پدې پویو کې د مینې خواګم نن په غورځنګ دی دا څنګه ما یو خبره کوله اله ویلا یو خبره زه خو مې 2202 ته خبره وکا چې دا مازغه پراله بالکل دا چلماره د ټارګټ په شان زری زری کی او خوده دی نه کی تاسو څنګه خبره کې اخزي زما د سرکاري نوکری ریټایرمنت تجربه دا وای چې څه خاص خبره شته څه پوښوي خو ما پوې کا د سنډو ما دا وی کنه چې دې بچی له میواد وکړو هغه په واده څه کوي هغه وای چې ما خپل شاعري سره واده کړی دی کنه او داغه د کافیه او ردیب نه دا خبره معلومیږي چې داغه د واده غزل ته ډیر مزل پاتې وي ایا ته نورې خبرې پرې ده تر اته او کنه خدای به خیر کړي جنې دا وته کتلې ده او زویم کنه ام د دل کې شریشته بوله غاړو وا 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 و څه خوندو یخزي رور د سره په دشمنه دی هغه د زړی رښتې نه مني او ته د نو رښتو خوبونه وین داستان ګلا تا ته پته نشته زب د دشمن رور نه په دوستۍ کې بدل اخلم زما حق یې مال رانه کو خو د لور حق به ته اخلم خو خزي ستا سوچ غلط دی او ستا سوچ چې کم دی کنه دا د لیونی خوب دی او د لیونی خوب نه چاته د ویلو وی او نه دغه تعبیر وی خو زما د خوب به تعبیر ضروری دا به تعبیر نه زما د دې خوب تعبیر به زما ګټه او د زور ور خان به لا دی دا بالکل نشی کې دی زدا را پوزا پرې کوم او تر نه نتکه غواړي زمو کارم نه او تاسو شنه کېږئ زمو باغ نه وینم او تاسو وای چې انار دغه دی زمو حق نه منم او تاسو وای چې درانې او تلا زه جواب ورکم اگر نواب زور اور خانا دمر تو دم مخرو خله بده وسوزی ګورا مونږ د یو ونی لرګیو خو بس لو یو سوړیو زور اور خانا رورا نکو رې سره نه بیلیږي دلکش ستا لور ده خو زما په جولې کې راواچوه د کروکې او نفرت دا رنګونه د مینې په بادونو بدل که خور ستا د مینې رنګونه ما لیدلی دي اورې که نه ویم زه که ځان ډېر هم دوکه کوم خو نه دوکه کېږم دومره نه دوکه کېږم چې سبا د خپل اغوستې شوي قدمونو خاپونه هم راته نه ښکاري زورور خانه رښتو کې دومره بېدباري خوند نه کوي تاسو خپلې غلط پیمۍ ځان له د غاړې تېزندۍ څه له جوړوئ ګوره نواب زورور خانه زما د ریټایرمنټ تجربه دا وی چې زمونږ په منځ کې درېیم څوک کس شته چې هغه زمونږ ورورولي په دښمنۍ د بدلېدو کوشش کوي زورور خانه وروره اوبه په ډانګ نه بیلېږي زمونږ دا زړه رشته هم څه کمزوري نه ده خو قوي نو مونږ به په دې نوې رشته په نوې پیوند نور مضبوطه کو نه پوهېږم نو چې زه څوکم که بره توکم نو برید دي د لاندې توکم نو ګیره ده ویم یو خوا ډانګ دی او بل خوا پړانګ دی خوریا د ملنګ نه به کچکول پاتې کېږي او د باچا نه باچایي په الله توکل کا خیر کې غواړه خیر به در کړي بالکل ضرور خانه او د ریټایرمنت نه پس زما جولې اسیم تشه شوې ده او چې ته موز د دې ځای نه
تشه جوله ستنه سړی رنا جه زده با ټیک دا ټیک دا بس مال لګ وخ را گئی زبا په دلکش سرم سلام کمو په خپل بهم په تور سپینو باندې ځان پوي کما او نو ما پی زی زی ما پی سی زی او زی پا مکی زنو یارا خدای خیرو که کلا برا پروزی گردش خانه افوا بی بی خیر خوده کنه بیادی سا افوا را وری ده ویم دا پلار و خور چی در آروان دی کنه نو دا با پا دی خبر پوی که ای چه ما سر گوره خکرونه نارامی گنینو دا خکرونه باور لمات کم گوره گوره افوا بی بی خوده تاو گوره یو خوتا هر وقت جنگ تخترونه تیره کلی او بل خواز ما جنگارا خورد جانارا خورد نو اخو جنگ په بیا اخلي ما ته پته ده خیر استاسو د دوانو شوق په دې کور کې اوس پوره کیږي او استاسو د لاسه به مونږ سپکیږو اډي اډي خیر مبارک دې شه ولې دوی مو ودره لکه بچي نکدا دا ترور مې د خیر سره روان دي دا سه یا الله خیر گردش خان ان غنه پټيګا بابا می ډیر غوسه ده یوسرا بی بی یسه نه بی وخت می نه تو ته تورې نه کی چرته پټ شم اغه دې راغله ترورې او نکلا ده سړی مشه لیشی غټ سړی شي خور مشه خور مستا هلو شي شته شي سره کاکا جی سلام علیکم وعلیکم السلام عمر دې ډیر شه بچی عمر دې ډیر شه جان را کو په خیر علی وای بابی میرات مړی ام تا پس خورا غلیم لکه د غوختو بدی می د کوم لکه د اوو بدی اخګم او لکه د وګی بدی تکوم وای میرات مړی ما نه ځان ساته لکه د نینو بدی چچم وای پس مکه بدی تو کوم وزبا کمکل رونداری سما چچل د اوسپنی نینی چچل دی او ولی پا دی عمر کرا باندی دا خپل روان خورا او دا مرد غاخون سر خوڑ لی که دا کسامو دیر او دکا جینکو زمانو هم چرچم خان ده چرچم خان بی صبر ما خیو کس نپی جنم خوب بس روانم کره بطا کره کره بطا کره بابا جانا دیر مده پس می دخپل خواگی روندار سر ملاقاتو شو نماوی چه دخپل مینه نیل گشن تی خبر کم چه پزر باندی بیا ارمان نوی تاسو خو دیر مینه او کللا خو زمان مینه خو گردش خان سر علا پا دیده کنا یارکا اپلان دی سو شو نیکه دادا ما تا خو پتا نیشتا خا تا تا پتا نیشتا ما تا پتا دا چه غلپا غلا نشتا میگی نو زبا یالکا ولی پنی و شرمی گم را پس بابا جان پخیر علی پخیر علی کل را لی و کل بل خیر سر زی خا تو جو خبر نی چی زمان اون شاشم خان ده او زبا یالکا بی سب را خیو کستا نگو رما خو بس روانیم کر را بطا کر را و کر را بطا کر را بابا جان بابا جنگارا خور تم پخیر علی میرا بانی ہو کری بابا تو چھ دا کونٹھے میرے سٹنو باسی اوے لگ دا صبر نہ دی کار واخلی کلے چھ خیو گس اوپی جنی کنا نو بس بیا دی روان شی اسی نہ چرت پویڑے کی شرشم نشی بابا زما مطلب دار پری نو جی او ہو گورا لالا نن خو بابا گزارو کی خود اس سات نہ پس پا تا سٹول دیر زیادہ گزار کرے زکا چمنگ دے ٹول عمر دا پارا اس دل تا اسی دو لراغو اوے لالا دا پکا ما پوزا چیتا مچ نا پریدی کنا دا پوزا بدل پیزوانی کول ما دا تووی کنا چو بس امداسی بکی گی سنگا چیزا غانو ویم نمانم نمانم تا پی سلادو منمانا دا دل کش سر دا واد کولو نخو تا خدا چی سر دا سپلو دا سر دریاب دا سین خالی تاو دنگم او خود کچیو کبا وی دا سین خالی تاو دنگم نو غالی تا سلا وردانگی خو سم میانسته وردانگا چی دا نور لس خوشل چی کنا سپوی شوی ویما بابا ریتیر شوی خو پوی نشوی دا خوده نیک بختا خبر دادا چی دا سین غالی تاو دنگم نو بابا پاکی کمی آسی با پاکی تو پونه مو پونه وامو اے یا سو خم لردی دردی دلی و جردی دلی غزلی بولی کم خبر آزم
بچی زما د دې وریری خکړه وړه ډیر خکولې دي، بس تر رنگ لگه شان غنم رنگ ده. اے خزی خودی تو گورا لگا گزارا کوا، چرتا غنم رنگی خلق احتجاجو نکی سب پوشوی موری او پاپا. اے ممکت تلکش نراتا دا ویست انڈیش چازاد که دا سری لنکا ملک حسن او دا اپریکی بدری جمال خاپی ایم شورا که کلا نو نکو با سروادو نکو با اکل میرا بچه صافی سلی سر زما اتفاق ده، خو اتحاد در سره نشم کوله ځکه چې د ریټایرمنټ نه پس زه په دې پوزیشن کې نه یم چې زه د مور سره اوس اختلاف وکړم. څه پوهېږې؟ ای پلار او زوی په کلاهو غوږونو زما خبره واورې، کېږي به هغه څه چې زه غواړم، ځکه چې زما نوم بختوره دی. بختوره د نواب تیمور جان خان لور یم. او مور بی بی نو دا څه کې الو په شلتالو ولې پیوندې؟ زما په سر که دا اوسپنه تا ته مالوچ ښکاري که نه، دا چپ مې د اوسه مات واله. وای بچی دا څه وې؟ خدای دې سر ستا د دښمنانو مات کړي. مزویا دلکش د پلار د هر څه یو وارث ده، د دې واده سره به ته د ځمکې نه اسمان شې. زه خو وایمه چې د خپل پلار نیکه دا پټکې ستا په سر شي د نوابه. ای ښځې ستا هرې فیصلې سره زما اتفاق هم دی او اتحاد هم دی، ځکه چې د ریټایرمنټ نه پس چا هم خپلې ښځې سره اختلاف کړی دی د هغه په کور کې ځای ورک شوی دی. څه پوه شوې؟ بورې عقل میر کباب خو هسې کباب کباب دی، نور مې څله سوځي. ویم چېرته دلکش او چېرته زما د جذبو نزاکتونه، چېرته دلکش او چېرته زما لیوني خیالونه، چېرته دلکش او چېرته زما دا بېبریکه شعرونه. ویم مورې د خپلې نوابې په پټکي باندې زما آزاد روح ولې پابند کې؟ ولې پابند کې؟ مور ته نېغېږې ولې؟ دا نېغېږې نه ګورې نه چې ته پرې خفه کېږي. یا الله خیر وکړي بابا، وبیې په خپلو کې والچول خپي وباسه کلي. دا ولې زما په بچي لاسونه وچوته؟ وګوره دا تا ته نېغ نه شو. نو هغه ما ته څه وې ماشوم؟ وګورې دا دې لاړ وتښتېد او مونږ یې په جنګ کړو دواړه. کېنه مڼې کېنه خبره وره. وایه په دې سر مې داسې درد دی او دوه پیالې چای نه پخې. ویم لاړ شه دوه پیالې ښکلې ټینګې چای جوړې کړه، یو ځان له یو ماله مال. گردش خانه جی بابا، ما وی گنی زده دا مورا یریدم کو سا دی حال تا بیو قتل کنا، نو اللہ چی دا زانم از خوش حال چو پوش بس بیدا تویم بابا جان. خو دا وادن پس دا هر چاسی تاری پا گردش کشی، تکل نا تکل سڑی دا وادن پس دا مرغابو نرشی، نا بانگوی او ناگی ہے چھے. بلکل تانے دا مرغابو آگا نر جوڑ کرے دے، نہ دے تین گانی او نہ دے تیرہ گانی، پس سفر کی دا لزر اب درکی پس سفر کی زان پوئے کا. نیر بابا جان دا خبرم ندا، یوسرا بی بی قمان دم را یریگی دم را یریگی کنا، چی یو زل پی چگا کما نو بیا دا یرن رپیگی. گردشانا بچے تو ماں گوندی خیو گست پی جانی او بار روان چے. اے زدی پی جنم دا کورا سکر آلی دا لاور. بابا جانا از میری سوک ناز مائی کچی تن نمونی کی گی کنا، نوز تا ما شکوا چی دا افوابی بی ندل رو بودر خطا کوم او کنا. افوابی بی؟ اے افوابی بی بگور دا یری آوازم نرا. گردش خانه یا گردش خانه درکو آواز دا پتا سشوی دی لیونی سپیدر پا سیدی مارو چی چلیو که لڑم تک درکم چه داسی چغی دی شورو کری دی. افوا بی بی ویم خبردار کم ماتا دی افوا بی بی وی زمانم یسرا دی یسرا. اے ورکا جواب دست جواب دیز دیر خپی جنم خوی پشم لگی دشم غلطا کورتای رالم نیخرو نکتا. گورا افوا بی بی
د سل کار دے کنه چی زما بابا جان ستا د چو ډیر زیات تعریف کو نو مات دی در او غختی یعنی رشتیا چی خولی بابا جانا بالکل خوا چای چینی پکې زیاده پته پکې کمی وی او پې پکې بالکل یو ګوټی وا تمبوره ګوره او بس دا زما تعریف وکه په ما پورې خندا تعریف دی جی دا غوستا ډیر زیات تعریف دی زه خو یم کنه چې دا شي کار وکه چی مونگلا یو دو کپا نور گڑو بے مطلب نور چے جوڑے کچی اس کو ویم نورم زما دلاس چے او نس کلا زما چے غزوانی مرگ جان آرا را پاسو مغد در لچے پخا کی گردش خان ویم چے جوڑے دا خزا دنا دیر یریگی بس کنے بابا تم اس بیس سڑے دا خوب گوتی ننیسی خانده خانده بابا تو بس امستاز ویمونو دیتا با مالی تاو گورا طول روزی تاویلی ماویلی اوی ده زل زوری و بشه ده زل زوری را لو بکه اوز داسی پا کلا روگ داده تا با مالی ای تا با مالی نریشه جانارا ای جانارا وانی سی چلی بابی سار وقتی دی چگه جوڑ کردی دی کمی بلا روڑی سی چلی خوی پا بلا گانو ما تکا پا بلا دی غپلار بیرات مڑی مات شا دوزه لی چه اوس کلا اوس بیا وی چه چه را لپخه که پاسا لگه چه و لپخه که ای اسمان پا کان مولا خا امار سوی پخلا واندی دو اخ شوندونه وخا جان نرا جر تا پا کور کی کار نوی کردی نو تالا بس کارو کی وی مگر دشخان لالا دی دیر غصه دی ورشه چه ولا پخه که گنی بیا بخ پیمانه او گردش خان لالا می غصه دی خواه یو منت گردش خان لالا می امده غصه غصه خدی او الله دی امده غصه غصه لدی بابا موی چره کل نه تر آواده کردی کنا نو داغه نخو غصه داسی شویده و داسی تن غیبه شویده لکه سنگه چی ده خرد سر نخ کرونا ویما دا تا چې سزدکړی کنه دا ما په خوا لوستی دی دا زړه به دې مخی او د کور کارونه به م کې روندار ویم دا ارمان به دې په ارمان پاتې شي ته چې کوم خوبونه وینې کنه زه د هغې الټه تعبیر یم او ته چې نن ناشته تیارې ماله نو لږ د سوچو غوړو پراټه م راله تیار کډن مو ته ډېړې شوې دي ویمې جاناره زما نوم یسرا دی یسرا د دې بیزته ته پوس بدر راکو اے خبر اورا ما ته پته ده ستا نوم راځي او زه ډېر خپه جنم او چې د ستمه ده نه کوم کنه نو احسان دی نه منم او وای چې ته منه کې نو باچا بس کی خبره کده اے میس پگی تاله د ستنې داغ کافی دی د ستنې داغ به د زړه په سر در کو تر کیږي با لمبکیږي با او درغی دو بنی خبر اورا هغه چې دوت پدی په کساده چې نس کما پراټه سجو وړو والا اے رنداری بابی جانی ته ما پی جنینا چې په اور میں اونس فزولی بیا خو زمانو جان نارانی ز اوس لګاو په ځار باندې چکونه Thank you.